داسې خبره ده کنه بای، چې یو څو ورځو نه رامنه ډېر زیات دردونه دي په خپو باندې، په دې ملا په ولو باندې، او ډېر زیات روز روز کېږم. داسې چل کومه چې هسپتال ته ځم، یو مرګي راته ټېسټونه خو له ټېسټونه کومه څه مسله ده راپکې، بیا د هغې مناسب بیا دوانې وغیره خورم که نه، نو اوس ځم هسپتال ته. رمی سار راغلی سټوډیو ته، ولې سټوډیو کې ملاست دی او لاګي صرف سټارټ اغستی بس ملاسې نه به څه کېږي. مازیګر به وګورو انشاءالله. مازیګر به ته کرکټ کوې، بیا به ته لاګ نه کوې. زه اوس راغلم هسپتال ته ټېسټونه کوم، او دعا کوه چې سبا راشي. صحیح ده، هوایي ټېسټونه مې ورکړل، پای کې به اوس لګي 40 منټ. زه اوس ځم بازار ته، او داسې چل شي او که نه مخکې مونږ کالام ته تللي وو، زما د ګاډي نه اوبو نمبر پلیټ وړم، او ګاډي خالته بوس کړه سروس له نمبر پلیټ یې تښتلو، نو مخکې نمبر پلیټ ډېر نشته. اوس زما دې ته نمبر پلیټ په لګومه، او دلته پورته ټېسټونه وشي، نمبر پلیټ چې وشي بس بیا ټېسټونه پسې واپس راشم. نو یو په ایک تیر سے دو شکار ہو جائیں گے ایک ساتھ میں، تو یو کار کے په یو ٹائم کے بعد دو کارونه وشي، نو ٹائم به بچت شي. داسې به راشي. ها ګاډی مې سرویس کو، اوس راغلم واپس هسپتال ته، او دا دوای نه راکړې بھائی، او نمبر پلیټ سره ته بیا کالو کې زم بابا سي، ځکه چې هغه کې په ټیم لګي وي بیلی نشته. نو اوس روانې مې کور ته، ټول کارونه شکر الحمدلله. او ډاکټر راته وی غوړ خوراکونه به نه کوي، او لږ ګرځه پیدل، دا دوه کارونه کوه، نو روغ رمټ به شي انشاءالله. اوس په پیدل هم ګرځو، خوراکونه به لږ کنټرول کول غواړي، او څو ورځو لپاره، دوه هفتو لپاره. داس خبره ده چې موږ سویمینګ پول لا واغستلو، خو د هغې هغه پم نه یا ډکولو والا، هغه چېرته ګډوډ شوی دی، او هغه به معلوم وي د در ور ته چې هغه راشي، بیا به هغه وګوري، بیا به انشاءالله ما اوستن ډکو. موږ اوس راوځو چت ته، او دلته کرکټ کوو، او تاسو ته به هم ښیو، نو تاسو به چېرته ځای نه او زموږ سره بوسئ. دا وینې به دې کېلې ته وګوره، دام کېل نه، دام کېل نه، دا څومره رمیز دی دا. یو مونږ اوس دې سویمینګ پول هغه پړسولو والی شیز ګورو که نه، هغه چېرته ورک دی رمیز، قسمت خراب دی بیخي. دا په دې نه ډکېږي، دا دومره غټ شیز به په دې څنګه ډکه کمکله. آخرکار ما ومنتو، ما شیز پیدا شو، پم دڑا کول غوز بیلی لاڑا. بسم الله الرحمن الرحیم. فاینل سویمینگ پول خورڑی شو، اس پر اوبو نڑا کول غاڑی. دیر دیت خوشحال شن چرا سویمینگ پول جوڑ شو، او ستا اوبو لگو، اوبو سشتم اتکو، او بے ہوکی لامبو نور حسائی. رمیز دومره ډیر خوشحالی کی کنه په لوټه مانی انځي، دا بدن نو ټول صفا کول غواړي، دا غدي لک لگنا دا مولا جوړ کواله کا، خو مې میچا ز بګنه ک قبلې د مخ کا ری ګو میچا دی نه کوم قبلې د مخ. صحیح ګور یک شادو بن نه جوړي، اوس بو ته انتظار دی چې اوبر راشي، دا به انځو بیا وډا کو. ا دې ډیر زیات خوشحالی کی نن اعلان نیم رمیز مزر جوړ جوړ کوم مګه سویمینګ پول صفا شو، اوس دې وبو نه ډکو. ګولې
رمیز ولام بلوسه ساړه چې وی دی کمبل ځان نه جوخ چا بیر کړه دی ولا خاتمه رمیز نه وخت لري امید دې ګډو له خوښې له کوه له ویډیو لایک او سیل سبسکرایب کړئ او مړه راکې ته درته ګویا کې انتظار کوه او بای بای.